دا شخص په پیژني وړي چې لګي نزدې کوم بیا خو پیژني دا سلام سلام صحتونه مو خدي قراري ده او د سيو نومي خده چې زړه مې دې تر را پټه کړو څنګه الله یې کوم کوم واد واد او په واد خو نه یاب نه یاب نه مشکل نشته د چیزوی د وشو بخیر او سمې دې کې والله شکر زما ستدي خو موجود یو نیم تغیر کوم کولای شو یا ته خلاص ته هی وات کوم نو کوم یو سره جوړ د قیس زکی پیمان میرویس سلیمان کوم یو سره جوړ د قیس هیواد قیس هیواد یا پیمان هیواد پیمان هیواد کنه خدا خدای خبر ده او یو بل تخلص مې زګي د خپل نوم نه یو تخلص مې زګي پاک شو په نامه ده همرنګ په تخلص نه ان همرنګ ان هر چا سره په خپل فرنګ باندې باید وګړي برابر هغه دې څه تخلص مې ده او ډیر ترک مګرې مې ده زکی همرنګ خرج زکی همرنګ کنه ولایته خبره ده او په ګورو کې سی او فکر نمونه په غلا کوم کنه غلی یو ها غلا انصاف غلی یو غلا خبره نه ده فلم دی او غوانیانم دی یو زی هیواد نمیگی بلی مای هر جالبه دی کنه دو مخراری دی دیو خطو بلا رو بلا رو بلا تنگه نم لارا بنده با دی وقت با سخت بیرو باری دا مازگر دیم نم دلتا بارون چونه آقای کنچا سر زو مخیلی چه سهر شمانو لکر لسو بوری سخت راتی دی مازگر دیم او بل چې دا په خبره فروش په دغه ځای کې ډیره واره ده هم پکې کړی ده شاروالي والا وایي ځکه دا ګوره مر نشته کنه مر نو دا زوره زمو مګم دا ځای زه ګوره ګوره پاک شو شفاف شو په فعالیت کې شو فعالیت کې دا شاروالي نو په تا په دې مونږ باندې نه دي دونه باندې واره نه کوي زموږ استاد څنګه په مونږ باندې اشاره کوي او دې شهرداري ګوره اکثریت افغانان دي دلتا هغه څه فکر کوي خپل ملت چې شنو لري ورنیک ماته ماته وخت کې دې ته کار خدمت نه کوي هغه شو دې چې شنو